مې ماته شوه. دا ولې لکه کله راسې؟ څومره ورځ ده؟ پنځمه. ستاسو نوم دی؟ شفیع رحمان. شفیع رحمان. څه چل شوی یاره؟ سینه مې خرابه شوې وه. دا په مخه خرابېږي؟ دا ته ولې خفه شوی چېرته کو؟ نه مسلسل خرابېږي. په مخه خرابېږي. دا ته ولې خرابېږي؟ مړه سبق وایي؟ نه. څه چل کوې؟ کور یم. کور یې؟ کور کې څه چل کوې؟ کار مار کوه که نه راوځه ما سره لاهور ته تللی وم 2 میاشتې مې وخت کړي وې. اوس راغلی بیا رمانې زیار سړی راغلی. زیر زړي ته څوک سمولي نو؟ هغه چې ښه شو بیا مې سینه خرابه شوه. هغه وایي چې 2 پیرې لارم هغه وایي ستا الرجي ده. اوس هغه بیا 2 پیرې بیا تلم هغه وایي بیا ښه نه شوم بیا لاړم پېښور ته. هغې ته هم ښه نه شوم. هغوی دوايي راکړې 24 ګنټې ښه وم چې پرون ماسپښین مې بیا ټوخی جوړه شي. اوس څنګه ښه شوې؟ ټوله شپه اوس ښه یم. ستنې درد وکړو؟ ډېر درد کوي؟ نه اوس خو داسې درد نه کوي. دا سایکوجینیک کف دی، دا ذهني مسله ده. دا ماشوم دی، دی پریشانه دی، دا د ټوخی د شپې ختم شي. د شپې ټیک شي؟ په خوب کې چې ویده شم بیا نه وي. او که نه بېګا ودومه سهار چې څنګه پاڅېدم یو ټوخی ورامله. بس کې مړه نور مه ټوخېږه ښه؟ اوس به ښه شي. تا ته علاج شروع کوم ښه؟ دا سایکوجینیک کف دی، ذهني بیماري ده او دا ماشوم ستړی شي، خفه شي، کور کې پریشاني، بار پریشاني، سکول مدرسه خو د دواړه پرېښي دي. دواړه دې پرېښي دي؟ داسې چل کوې مړه سبق وایه که نه ښه؟ علاج درته کوم چې روغ شي انشاءالله. ذهن یې کمزوری دی ځکه یې پرېښی دی. ښه به شي مړه او سبق وایه ښه؟ او کار کوې په کور کې هم کوه، د کور کار خو سره کوه که نه ښه؟ ټیک شو؟ اوس به ټیک شي انشاءالله. اوکې اوس ښه یې؟ ټوخی ټیک دی؟ دا خو څه مې کولمې راغورځولې مړه. نو ښه شوې که نه؟ که نه؟ ښه شوم. زه چې ښه شوې نو